اف ایکشن دا چاپریال بار کې اوسو خبرې کړې وي او موږ وی چې دا ایکسل ډیر ایکسلنٹ دی ډیر زبردست پروګرام دی دا پار د کیلکولیشن ان اکاؤنٹنگ دا سی اوسو خبرې مې تشریح کړې وي چې دا ایکسل ډیر زبردست دی دا اکاؤنٹنگ او د محاسبه د پارا اکاؤنٹنگ ځان لیو سو خبرې دی کیلکولیشن ځان لیو سو خبرې دی پر مې تاسو ته په ویډیو کې تشریح کړې چې کیلکولیشن څه شی دی اکاؤنٹنگ څه شی دی نو تاسو ته مونږ چې کیلکولیشن مطلب دا دی چې کله تاسو مساوی علامہ لی کے اداغے نہ پس کم دے چرتے سو آداد جمع منفی کے او انٹر کے نوغتا سو آٹومیٹکلی یہ جواب دل در کی داغ سے منگا کیلکولیشن دے او اکاؤنٹنگ مطلب دا دے چھ دیو خاص سائیکل نہ پس دیو سب پروسی نہ پس کم دے ہاں بالکل تاثلہ بر رزلٹ در گئی میات ساتھ آگے تو منگا اکاؤنٹنگ وایو نمنگ ایکسل از این ایکسلنٹ پروگرام فار اکاؤنٹنگ اینڈ کیلکولیشن ایکسل چې کوم دی دا د محاسبه او د اکاؤنٹنگ د پارا ډیر زبردست پروګرام دی ایکسل از ان ایکسلنٹ پروګرام دا ډیر زبردست دی د محاسبه د پارا او د اکاؤنٹنگ د پارا نو د محاسبه د پارا کو تاسو ته پرون ما وی چې کیلکولیشن څه ته ویل کیږي تاسو کو بالکل کچرته ایڈیشن جمع کوي چرته ملٹیپلیکیشن تاسو کوي یا دا چرته ڈویژن کوي یا چرته سے چرته مائنس یو پروسیس کوي یو پروسه کوي نو دقه ته مونږه کیلکولیشن وته ویل کیږي تاسو ته بیا اونې کوم مساوی تاسو 90 تقسیم ډیواید بای 2 نو ګره ډیواید د پاره دا سلیش علاوه مونږه استعمالو نو که تاسو انټر کو نو تاسو دا عادت چې کوم دی یو بل سره تقسیمول شي او یا ساته دا هر یو محاسبه نه مخ کې مساوی علاوه وخت تاسو خامخا ور کوي دا هر یو محاسبه نه مخ کې مساوی علاوه خامخا ور کوي او دا غینه پس چې کومه تاسو کیلکولیشن کولی شئ که تاسو مساوی علامه ور نکړه یاد ساتي دا کیلکولیشن دا محاسبه تاسو نشئ کولی نو سبا د نسو ته پوسو کولی شي چې دا ایکسل فیکٹر څه شی دی نو یاد ساتي دا ایکسل فیکٹر چې کوم دی سبا د نسو ته پوس کوي هغه اونلی ایکوال ساين دی دا ایکوال ساين تا مونږ دا ایکسل فیکٹر وته ویل کی فیکٹر مطلب دا دی چې دا مساوی علامه نه بغیر دا کم چې تاسو مساوی علامه ده دې نه بغیر تاسو دا محاسبه صحیح توګه باندې نشئ کولی سبا د نسو تپوس کوي که چېرته ما سره مساوی علامه کار نه کوي نو بیا خو زه په دې ایکسل کې هډو کیلکولیشن کولی نشم اف کورس مونږ په ایکسل کې کیلکولیشن نشو کولی خو مونږ داسې کولی شو که سبا د یو کس تپوس کوي چې آیا د مساوی علامه نه بغیر مونږ محاسبه کولی شو نو تاسو کوشچن چې آنسر با اب یس وی آو مونږ د مساوی علامه نه بغیر کیلکولیشن کولی شو لکه یو کس تاسو ته وچ آیا داسې کولی شو چې 900 + 900 او زه انټر کوم ما ته جواب راته راکی ها بالکل کولی شي که چېرې تاسو سره ایکول ساين کار نه کوي دا مساوی علامه تاسو سره کار نه کوي نو مطلب دا دی چې تاسو برا شه دی فایل مینیو ته را به شه تاسو وګوره دې سینه آپشنس باندې به کلک کړئ او دا آپشنس نه بعد چې کوم تاسو برا شه ایڈوانس ته برا شه او په ایڈوانس کې وګوره لاسټ اینڈ تراشه دې سینه او ٹرانزیشن فارمولا انٹری ته ټیک مارک تاسو آن کړئ چې کلم تاسو ٹرانزیشن فارمولا انٹری ته ټیک مارک آن کې او دا مې اوکے کې دې سینا نو مطلب دا دې ک بیا تاسو ارس عادت جمع کوي نو کوم مساوی علامه ور کې او کو ورن کې مطالبا انسر اٹومیټیکلی در کې وګوره کز کم چې 400 ملٹیپلائیډ بای 2 نو کو زه انټر کما مال اٹومیټیکلی هغه انسر را ترا کوي مساوی علامه بده پخپل وسر بیا لګي هغه ته پته لګي چې بيد د اپریټر لګولې دي نو کا پلس ته ک ماینس ته نو دې عمر شکل کې وته سل لګي مساوی علامه لګول شي وتا او کتا سو فایل مینیو ته واپس را لې دې ځنه آپشنز باندې کلک او دا نه پستا سو دې ایڈوانس ترا لې او ګره دې کې تاسو لاسټ اینڈ ترا شي خري زیتا او دې ترانزیشن فارمولا ان سی نه راځي مارک لری کا او دا اوکے کدی سے نا نو یا ساتے بیا کچر تاسو گرے 100 + 200 تاسو کوئے یا 2000 تاسو انٹر کے نو جواب تاسو لا نشیدر کولے نو دے دا وجہ نا دا مایکروسافٹ ایکسل فیکٹر چکم دے یعنی دا ایکسل دا پارا چکم ضروری علامہ دا نا ایکول سائن دے کہ ایکول سائن مساوی علامہ تاسو رکار نا کئی دے فائل مینیو تا بلار شے او دا سدا آپشن بدل لاری نا آن بکے او دا گے نا پس پتا سو دا ریزلٹ چکم دے ون بائی ون ایک اتیشے نو دا پرون ما یو سو خبرې تشریح کړې وې د ایکسل باره کې چې دا ایکسل از ان ایکسلنٹ پروګرام فار اکاؤنٹنگ اینڈ کیلکولیشن نو دا خو د کیلکولیشن باره کې خبرې شوې داسې اکاؤنٹنگ دا پاره چې کوم دی یو نیډ ا پروسیس یو پروسیس پکار دی اینڈ آفٹر دیٹ پروسیس
you will get result da ge na pas pata so result pach kum ne akhle da process se de avalsta so journal de byasta so ledger de byasta so trial balance de byasta so income statement de ogre da se income statement da de abe da ge na pas chukum de balance sheet de balance sheet de da usta ha हाँ दसरा से बीस लगी आई हाँ सो जर्नल लेजर ट्रायल बैलेंस इनकम स्टेटमेंट और दागे नपस चुकम दे इनकम स्टेटमेंट और दागे नपस चुकम दे मुसर बैलेंस शीट दे और दागे नपस पता सो रिजल्ट हुआ तरसो पर चिता जर्नल नहीं जो कड़े लेजर नशी जोड़ो ले च लेजर दिनी जो कड़े ट्रायल बैलेंस नशी जोड़ो ले कि ट्रायल बैलेंस दिनी जो कड़े इनकम स्टेटमेंट नशी जोड़ो ले और इनकम स्टेटमेंट जिन्हें जो करे बैलेंस शीट ने जोड़ो ले और जिधर टूल नहीं तो तासर रिजल्ट ने शीधर खोले रहता तास तमाम पर उनमें वे दादा अकाउंटिंग साइकल दे दादा आगे यो चक्कर दे कलम चितास यो ऑफिस तजे तास भी नहीं करना फाइनेंशियल अकाउंटिंग लो आगे बारे की बस ना सब मालूम चिकम दे अतास खाम खाबलास करोड़े तो सब आदे ने सो क्वेश्चन कई नो मतलब जमा दा ददी हर सना मतलब दा दे जिदा एक्सेल दे दिद्वानो दा पारे डेल जबरदस्त है उन बके तासु महासिबा कोले छे उन बके तासु अकाउंट्स हैंडल कोले छे तो जर्नल इंट्री की कना मुदागे नमक के खुबता सु प्रोसेस को बकड़ी के बदनी करे ताव जकम दिया और ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी को डिजाइन करी कना مجھے کم نیدے ڈیزائن کری انہوں بیا بس اندہ کا فدام دیکھنا مکہ نے بیتہ دا ڈیزائن کیا تب وہ توے چھے آو دا دینا با دیتے زی دینا با دیتے زی جرنل چھے ڈیزائن کیا آٹومیٹکلی لیجر کیا دیا ٹول کی بچے جس بیا خود بخود راز مجھے تاگا فارمولہ ہزار سے پہ ڈیزائن کری دیسے تینکیو ٹھیک دیکھنا نو دا داغی بارے کے دا اس میں یوں مثال دا لدر کو چھے مونگا دا دوانا اکاؤنٹنگ او کیلکولیشن دوانا چھے کم دے پہ ایکسل کے دیر پاس آنا سر کولیشو بیتا اس مووی چھے دا سے دیر زیاد پروگرامز دی پر ٹول نڑائی کے استعمالی کے لئے کسی نے جس تاسو دے مرگری ہوئے پیچری دا کوئک بوکس دے مایوب دے دا سے ٹیلی دے ایس پی سیس دے دا سے مختلف قسم سافٹ ویئرز دی چاہ دا کیلکولیشن دا پارا یا دا اکاؤنٹنگ دا پارا زیاد کر استعمالی دا کیلکولیشن اور اکاؤنٹنگ دا پارا دیر زیاد کارو لکھی گی وہ یاد ساتے دا پدے کی مشکلات دیر زیاد دی دا فرینڈلی ندی یو کس ڈیر پاسان سر از دکول نشی بل ددی دا پار بت اصول از دکے بل ڈیر دا سے خبر دی چی اپ دے کوئک بکس کی نکی گی نکی گی کنا پا یو کرنسے باندے تا کار کولے شی پا ڈوال کرنسی باندے کار کولے شی دے کی نشی کولے چرتا اگر گڑ دے پا ڈوال کرنسی باندے پا ڈبل کرنسے باندے پا دی سوفٹ ویئرز کے کار نشی کولے اونلی ڈالر کرنسی پا دے استعمال ہے یہ فینم استعمال ہو لے شو ایٹ لیسٹ آؤٹ پٹ بتا سر پا ڈالر کے در کئی دیتا بلداد چ ارم میاش د دے ٹرائل پیریڈ دے ارم میاش بدا واپس رینیو انسٹال ہے دا ٹرائل بیس پان دی دا چ کل بیا تیو صحیح ارگنائزیشن دا پار کین مطلب دا 10000 ڈالر 12000 ڈالر تب دی کمپنی تے پے کے ای بتال رجسٹرڈ سافٹ ویئر در کیو بیا ڈیلنگ تا سرا ہوئی بد سر دا خدا سی اس او ایکسل ایکسل خدے فرینڈلی دے اپو یو فرینڈلی پروگرام دے مسر دے اس ا فرینڈلی پروگرام مطلب فرینڈلی وہ تذکر بھی لکھی گئی ایزی ٹو یوز دے ایزی ٹو یوز دیر پاسارا سر تاس استعمال ہو رہی صحیح دیکھنا ایکسل دا فرینڈلی دے ایزی ٹو یوز دے دیر پاسارا سر پہ تاسو کار کھولے شے بل کسٹمائزیشن پہ دیر پاسانا کی کین بی کسٹمائز ایزیلی دیر پاسانا سر پہ تاسو تغیرات راوستے شے کم سے چھتا لرے کولے شے کم سے چھتا پکے اضافہ کولے اضافہ کولے شے دا پرولم ہو دا ستونزی نشتے دی موسر نو دے دا وجہ نا ایکسل چکم دے پا آل اوور دا ورڈ کے پا ٹول نڑے کے زیاد استعمال ہون کے دا اکاؤنٹنگ ہو دے کلکولیشن دا پارا ہٹ سافٹ ویئر دے کم کارون چھتا لے دا نور سافٹ ویئر کئی تب کسی تا سو دا ٹول ہر سا پا ایکسل کے دیر پاسانا سر سو کولے شے مینج کولے شے دل دے کے صحیح طریقے سر پا کار کولے شے تا سو ادھر پرنے دیکسل یوسو دائیں بارے کی یوسو خبر تشریح کرے دیکسل نفس شکم دے ذرا زم دے سے نا ٹائپس آف کیلکولیشن دے بیا پرنے میں تاوش دا ورک بک بارے کی ہوئے دا ورک شیٹ بارے کی میں ہوئے دا کالم روز بارے کی میں ہوئے دا سیل ریفرنس بارے کی میں ہوئے ہاں نو یاد ساتھ ہے
دا دیتا دی ټول دا کالمز روز چې وزې شي ودی نو یاد ساتي دیتا مونږ روز ان کالمز وته ویل کی دیز ار کارد روز ان کالمز وګوره دا موږ سره کالم دی افقی چې یو څو سل یو ځای شي کالم وته وي او مدو چې یو څو سل یو ځای شي نو هغې ته رو وته ویل کی او چې کله دا کالم کالمز او دا روز یو ځای شي نو د هغې نه تاسو سره اٹومیټیکلی څه جوړیږي شیټ جوړیږي تاسو سره اور جو کل یو سو شیٹ سے اسے شی نو گرہ داغی شیٹ نمو سر سے جوڑی گی دیزے کہ ورڈ بک جوڑی گی یا وطا بکون وطا ویل کی لیکن سنگے چھتا سو مایکروسافٹ ورڈ کی ویلیو کنا ڈاکومنٹ چی اسو ورق کا بے اسے شنو آگی بتالا ڈاکومنٹ جوڑو دل دے کہ یو سو شیٹ سے اسے شنو آگا تالا اٹومیٹیکلی یو یو ورڈ بک تا سو جوڑی نو جدا کا سوا دن سو اکتا پوس کی چی آیا ورڈ بک او ورک شیٹ کی سفر رکھتے نو ورک شیٹ چی کم دے دا دا ورڈ بک کی حصہ دا د بک یو ورقه چې کوم دی هغې ته ورک شیټ وته ویل کی تاسو ته معلوم وي چې دې ته څوک الیکټرانک سپریډ شیټ وي څوک وته ورک شیټ وي څوک وته ایکټیو شیټ وي مختلف نمونه ورته اغستی کیږي او تاسو ته معلوم وي چې په یو سنگل شیټ کې پرونی ویډیو کې مې دا ویلي دي ان ا سنگل شیټ په یو سنگل شیټ کې تاسو سره یاد ساتئ سنگل شیټ کې 10,48,576 روز دی پکی موسرا 10,48,576 روز پکی موسرا موجود دی فور پکی نشتا ہے سوری ٹھیک ہے نا نو مطلب دادے چھے پا یو شیٹ کی ماسر نمبر آف روز دوم رہ دی 1,48,576 روز دی او یاد ساتے نمبر آف کالمز چکم دی پر رنتا اس تمہوے چاہا 16,384 کالمز دی ماسر یاد ساتے دا خبر دا په یو شیټ کې دي او یاد ساتئ تاسو ته ما دا پرونه وي چې ان ا سنگل ورډ بک ان ا سنگل ورډ بک وی کین ټیک یاد ساتئ سونا 256 شیټس اغستی شو 256 شیټس نه زیات نه شو اغستی بیا تاسو ته مو وي چې چیرې تاسو لاسټ نمبر کالم ترازه لاسټ نمبر رو ترازه نو ګره دا ما سر رو دا نو که زه کنټرول ډاون ایرو کیو وخمه ڈاؤن ایرو کی دے کی بورڈ نا تاسو اٹومیٹیکلی لاسٹ نمبر رو تا امرا ولی دے سے او دا لاسٹ نمبر رو چکم دا 10,48,576 روز ماسری او کنٹرول اپ ایرو کی اوہ خا نو اپس پا دے ون نمبر رو تا خود بخود را ولی دے سے او بیا میں تاسو تو چی کالم تا بسنگے سے نو خی طرف تا چکم ایرو دا غش دے کنا نو کنٹرول دا ایرو کی اوہ خا تاسو اٹومیٹیکلی گرے دے ایکس ایف ڈی تا امرا ولی دا 16,384 کالم زی دا سر کتا ته اوس سوئچ نه دا ماته پروف کا دې پزې چې کوم دې ماته دا نمبر را ترا کا نو سنگ به پروف کوي تاسو ها یو کین پروف دم هیر بل پاسارا سره ته پروف کولې شي فایل مینیو ته برا شي دا به دې سن اپشنز باندې کلک کې فارمولاز ته برا شي او دې نو ګره ار 1 سی 1 ریفرنس سٹایل ته ټیک مارک آن کې او دا بوکې کې دې سره نو ګره 16,384 کالمز ما سره دي واپس اے بی سی ته کنورٹ کوي نو فایل مینیو ته برا شي بیا بدے سے آپشنس باندھ کلک کے بیا دا ان پاس فارمولاس باندھ کلک کا آر ون سی ون ریفرنس سٹائل تا ٹک مارک لری کا او دا اوکے کرے سے نا واپس ایتا سول اے بی سی کی دتا کو اے بی سی فارم کی واپس تا اس تو کو بیا دا ان پاس شکم دیو گورے تا اس تما ام وچ کلم پیوس کدا نمبر اف کالم او نمبر اف روز تا سن شیوا نو مولے نو گورے دا اے او دا ون ترمنزا دا خالی گا دا تخاری کنا تا اس تما ویلو چی دیت نیم باکس ہوتے ویلی کی گی اور نیم باکس ماتا چکم دے دے سیل ایڈریس یا سیل کالم سیل ریفرنس راتا خی کتا سو دے اے او دے ون ترمنز او درے گے نو گورا کلک انی سے پا ماؤس پاندے نو تا اس طوی چستا پا دے یو شیٹ کے اگر 10,48,576 روز دی اور 16,384 کالم زیدہ سا نو گورا سومرا سان ترے کے سرا دا نمبر آف روز او نمبر آف کالم چکم دے دے لار نیتا سیو پا یو مغستے شیدو دا نو کتا سو گورے دے 10,48,576 روز ترازے یا 16,384 کالمز ترازے دا دا آگے یو آسان ایزی میتر دے لیلار نیمون گے یو پیو معلوم ہو لیشو بے میں تاستو بھی چو گورے دا سل ریفرنس تھے بھیلی کی گی وڈ اس سل ریفرنس یا ساتے تا اس چکلم پیو سل باندے ادھرے گئے کنا نو دا آگے دل دے کتا تاس رخی F27 خی کنا تاستا نو دا F27 F نمبر کالم دے اور 27 نمبر تا سر رو دے سے نا اگرے دلتا F نمبر تا سر کالم دے 27 نمبر تا سر رو دا نو اگرے دے سے تا سوان بیون کتے شہد دلتا باس دے F27 تا دے تمونگا سل ریفرنس یا وات سل ایڈریس وات ویلی کی گی
د دې سل ایڈریس چې کوم نه ارزه د چتا سورازه دا غو یو خپل سل ایڈریس وي تاسو لکه وګوره ای نمبر کالم او 28 نمبر رو تاسو باندې ځکه شتل دیتا تا اٹومیټیکلی یا ساته همیشه د پاره الفابت یعنی حروف تهجی دا وتا تا ای بی سی چې کوم دی اب دا تا کالم خي او نمبر به همیشه د پاره تاسو روز با ته دا خبر ذهن کې یادو ساته تاسو بچرم دې کې نه غلط دیګي نیاساته کلم چدارو او کالم کمبائن شي تو دغه د لارې نتا سره یو سل ایڈریس جوړیږي او دغه سل د دې سل ایڈریس یا وته سل ریفرنس وته ویل کی لودا پرونه خبره ټوله ما تشریح کړې نن راځم کیلکولیشن ته چې آیا د کیلکولیشن څنګه کیږي یا ساته د کیلکولیشن مو سره دوه طریقې دي په ایکسل کې موږ عمومي تور باندې دوه طریقې کارو چې وتا ډایرکټ کیلکولیشن وته ویل کیږي ڈائریکٹ کیلکولیشن اور بلتا ان ڈائریکٹ کیلکولیشن ہوتی ہوئی لکھی ڈائریکٹ کیلکولیشن سنگ جتا سو مخ کے ماں ہوئے ڈائریکٹ کیلکولیشن خو بستا سو مساوی 900 پلس 900 ہوتے سائن کرے سینا چو کلا دائی سائن کے انٹر دے کر نوگو رتا سو لو مغا طریقے سردہ انسر دلدر کی اتھل لسوا دیتا مونگا ڈائریکٹ کیلکولیشن ہوتے ہوئی لکھی دیتا مونگا ڈائریکٹ کیلکولیشن ہوتے ہوئی دیتا باس کلم چتا سو مساوی علامہ ور کے داغے نفس آداد اولی کے دا دا ڈائریکٹ کیلکولیشن اگزامپل دے ان ڈائریکٹ کیلکولیشن سے کر کئی یا ساتھ ان ڈائریکٹ کیلکولیشن مطلب دا دے ان ڈائریکٹ کیلکولیشن چھے مطلب دا ان ڈائریکٹ کیلکولیشن دا دے وی گیو سیل ریفرنس اور سیل ایڈریس instead of cell values we give cell reference or cell address instead of direct values yani the direct values pa ze bande ya sathe munga sakau munga cell reference workau aw da wasta so der zyad pakar razi laga ta so lazi aw simple misal dar ko bedum be ta sare de employee name employee da na pas da maash de اضافی معاشے دے اور دے زکی ماں تا ٹوٹل پکار دے مونگ دا سی پورو کناس چھ بھئی یو کس تے کار کون کے دے اگر سجاد اکرام واحد اگر دے زنہ دے سنو ہنگلی کم یونس این کمال ایسا تا نہیں اور داگی چھ کم دے چرتا معاش تے دا سیو گو رے دے زنہ دے چرتا سے داگی معاش ایٹ کو مدلتا نو گو رے کدا معاش ما سری دا ڈریک کو مدے زنہ او دقا سے بونس ہوتا اور کو مرچین این ٹوینٹی ایٹسیٹرا دقا سے بونسز دی دا بزی ڈریک کم دے زینا دقا سے اس ماں تے اوکس وئی چی دل تما تا دی دوانا ٹوٹل رات رو باسا نزو خدا سے نشم کولے چی مساوی او اول دے زینا گو رے دل تو تولی کم چی سیو ون تاؤزن پلس علامہ اولی کما او بیاوالا ور کم چی ٹھین دقا سے او مصیبت کی زمانہ پارا کزے انٹر کم سید ماتے ہو جواب پکرا کو خود دے ٹھوڑ دا پارا بم دا قپر ہو سکو نا کدا ما سر 10,000 ریکارڈ شی لزر ریکارڈ شی یا ڈیر ریکارڈ شی یا بدا غیر دا پارا سکوے میں بیا دا ڈیریک میتھڈ سکھ نہ کاری دلتا ڈیریک میتھڈ کے ناٹ بی یوزڈ ڈیریک میتھڈ چرم تا سنے شے کارو دے دا ڈیریک میتھڈ دا پارا کچرے دا مشکلات تا سری نو بیا تا سو ان ڈیریک میتھڈ او کاروے ان ڈائریکٹ میتھڈ مطلب دا دے چتا سو جڑن بے مساوی علامہ بہت اور کے او دا مساوی علامہ نہ بات چکم دے او گرے تا سو بدا سل انتخاب کے D33 نو گرے مطلب دا دے چے پر ڈی نمبر کالم او پر 33 نمبر رو کے دا زیادی ما سرا پر دے کے چکم عدد پروت تے اگا جمع کچا سرا دا دی سل بانے کلک کا E33 بانے رو ہے خو مغدا صرف کالم ہے ماسر چینج نو مطلب دا دے چھے پر ڈی 33 کی کم عدد پروتے نو آگا دے ای 33 سر جمع کراتا او داغے نفس ما تا داغے انسر جواب رات راتا گیومی دا انسر نو چکلم تاسو انٹر ہے کیا دے زینا نو گر داغے سے تاسو لے انسر دلدر کر فیدے صدا تاسو شکل اوس دا ټول پروسه په دې نشه کولې د کونج کې دا سه پلس علامه کاری ګور دا پلس علامه دا کنه موس په رخوا کې و نری غونته پلس جوړ شي ای ته وی اټو فل نو دې اټو ګور په دې شکل تاسو ماوس کلک کونی سه ډرګ کې دې زه پوره هغه ټول تاسو اٹومیټیکلی جمع کړل دا
هغه اټومیټیکلی تاسو جمع کړ ګوره اول مې دا دوه سیلز جمع کړل دلته مساوي وګوره زه تم چې دا سیل اصل چرته دا سیل چې انتخاب ته بږي او خالی دي نه ته کوم سیل کستا عدد وی هغه سیل دا سیل او دا غي نه پس پلس ماینس ار چې پکې پلس او ابل سیل پکې جمع کړل دا چرته وګوره دا سیل پکې والا او دا نه پس انټر کا او دا انټر نه پس پدې ځای درېګه ډېر کسانی پدې ځای دغه څه ډرې کې نه دا زما ډرې کوا دا وګوره دې ځای کې د کونج کې دا پلس علامه ښکاري دا ډرې کې دی ځنه ناسې پاس او کله تاسو دغه ډرې کې نشئ کولی تاسو که تاسو چېرته ډرې کې نشئ کولی کنه نو سو کې دا انتخاب کتل ته وګوره دا ټول انتخاب کا او د کیبورډ نه کنټرول ډي وغه ډي کنټرول ډي هم آسان مشکل دا دے دا ہما انڈائریکٹ میتھڈ یوز کر اس منگا تاسو بار بار یو خبر اور ایکسل فنکشنز فنکشن کنا نو فنکشن سے شی دے ہاں جی دسی دے نگانا دا فنکشن از ا اسپیشل کریکٹر آف ا گروپ آف اسپیشل کریکٹرز وچ آلویز ریٹرن ا ویلیو فنکشن دا خود دوی دا پروگرامنگ دے لحاظ نوے ما فنکشن یو دا سپیشل کریکٹر دی چی اگر تاوس تا یو خاص کار کئی بس آسان دا ا کلیکشن آف سپیشل کریکٹرز دا کریکٹر دا یو خاص مجموعہ ویچ پرفورم ا سپیشل ٹاسک چی اگر یو خاص کار کئی نو آئی تا مونگا سیوی دی شو دیٹ از کالڈ فنکشن یو خاص کریکٹر یو خاص مجموعہ چم ته یو خاص کار کوي نو داغه مقصد د پاره چې کم طریقې استعماليږي نو هغه ته موږ فنکشن وته ویل کی دا فنکشن به تاسو کم ځای وای دا به دغه فارمولاس کې به وای تاسو خو دلته اوس صرف ائیډیا تاسو له کلیر کوم نو سره دوه قسمه فنکشنز دي په ایکسل کې دوه قسمه فنکشنز دي یو ته انټرنل وی او بل ته ایکسټرنل وته ویل کی یا یو ته یوزر ڈیفائنڈ فنکشن وای او بل ته بلټ ان لایا لائبریری فنکشنز وته ویل کی بیا ورس ان شاء الله چې کلا فارمولا ستراړې او مغزه کې تاسو ته بیا خیما اوس چې موږ کوم فنکشنز باندې کار کوو نو هغه انټرنل دی هغه د ایکسل سره خود به خود انسټال شوی دی او تاسو یې زینا فارمولا سٹیپ کې تاسو یو په یو کتې شیدل دا ټول فنکشن دی ک لاجیکل دی ک ټیکس دی ک فائنانشل دی ک ڈیٹ اینڈ ٹائم دی ک لک اپ اینڈ ریفرنسز دی ک میتھ اینڈ ٹرک دی وغیرہ وغیرہ دا ټول فنکشن چې کوم دی دا د ایکسل سره اٹومیټیکلی انسټال شوی دی نو ځکه د قسم فنکشنز ته انټرنل فنکشنز وته ویل کی دی فنکشنز ته انټرنل فنکشنز وته ویل کی داخلي فنکشنز اوس خبره د فنکشن ولې دل تراله د فنکشن خبره ذکر اله چې اوس ما ته وکس وی چې دا څه کارو که اوس دا ټول ما ته ټوټل کراتا دا څومره چې دا یو یو کس دا ټوټل تا دی ځای کې راوست دا مال اوس دی ځای کې ټوټل کراتا څنګه به ټوټل کوم نو که زم چې مساوی علامه وکړم او دی ځای کې زو دا سل بیا جمع وبس یو بل سل بیا جمع وبس یو بل سل دا خو بیا ما ته مشکل شو اٹس نو انذر هډیک فور می ټو ډو د انډرستانډبل جاب هیر اف آی هاف ان 1000 ریکارډز سو ډو یو نو اٹ مایټ ټیک لانګر دن دټ او به دا غین بڑی کافی ٹائم اخلی دین ایکسل از کمپلیٹلی ریڈیکولس اینڈ ڈسگسٹنگ یا ایکسل زمون پر دا استے لکه کیلکولیٹر نہ بیا وینا نہ نہ ایکسل بیا تالی او سپیشل فنکشنز تل درکی ایکسل تا دوی اف یو ہیو مینی آئی مین ریکارڈز ان یور ڈیٹا بیس کتا سر پدی ایکسل شیٹ کے ډیر زیات ریکارڈز وی جمع کولے شیتا اسی طریقے سرا بس صرف تاسو رست و انشاءاللہ وای خو صرف ائیڈیا تاسو کلیئر کوما وګره دا سیگما علامه کاری کنا دیکھ تاسو د کړه سم بس سم باندې کلک کا او دا انٹر کا یو والا دس تا ٹوٹل شروع نو دیزے کی گو رہے یا ساتے دیزے کی میں انڈائریکٹ میتھڈ استعمال کر او دلتا میں چکم دے اس دا ٹول جمع کو ما نو گو رہے دا مساوی سم کو شروع دا F33 نے شروع کڑے دے
او په اف 38 باندې ختم کړی راځي دا موږ داسې کولی شو چې وګوره مساوی اس یو ام سم قوس شروع او یاد ساته د اف 33 نه شروع دی دو نقطه په اف 38 باندې واپس شکم دی کړی یا موږ داسې کولی شو اس یو ام سم یاد ساته د دې ځای باندې کلیک ونیسا او دغه سې رو رو وی ډریک کړه دلته انټریک وګوره د اف 33 نه مې کلیک شروع کړو په اف 38 باندې پرېښود انټریک مالا به دغه جواب اتوماتیکلی راته راځي او کله تاسو صحیح طریقې سره دا نه مینټین کوئ نو بس ډایرک دلته راشه اوس به تاسو ته مشکلات وي بس په دې سم باندې یو ځل کلیک کا یا که دا سم بار بار نشئ کلیک کولی نو په دې سیګما لامه یو ځل کلیک کا بیا کلیک کا بس ټوټل تاسو له اتوماتیکلی درته درته دغه سی ایوریج منفی هر څه د لار نه یو په یو تاسو هغه ستې شه دی لار بل تاسو ما پرنوم وی چې یاد ساته په مایکروسافټ ایکسل کې دا نیم باکس او دا فارمولا بار چې کوم دی دا بس صرف نه ویلي نور څه نشته به کنه او تاسو ته چې دا فارمولا بار تاسو څه کوي په فارمولا بار یاد ساته فارمولا بار دی یاد ساته اٹ شوز دا فارمولا د ما ته فارمولا یا فنکشن راته کوي مخامه خو دې کې تاسو ته دا 21,221,210 کچرته څه چرته ایوریج روبا سمروست به وای ایوریج مې دې نه کلیک کو او دا مې انټر کو دا د دې اوسط را تر هغه سونه سان ما دې دې شاته څه کارولې شوې دي ایوریج کارولې شوې دي سې نو بس صرف دا مو سره د ایکسل باره کې اوسو خبرې وي تاسو ته ما تشریح کړي نو ایکسل ډېر نومینل دی ایکسل فروټفل دی ایکسل د لارې نه موږ ډېر داسې کارونه کوو نو مطلب دا دی چې دا د ایکسل او دا د فنکشنز باره کې اوسو خبرې بس لاست نمبر یو معمولی ټاپک آسان دی کنه فارمولا فارمولا څه ته ویل کیږي سبا د نه څوک تپوس کولی شي وډ از فارمولا دې کسان ویل کا فنکشن او فارمولا کې څه فرق دی بس ځان ایکسل ویکسل دی ویل دی ډایرکټ بدن دا کوېشن کوي هغه جردا هم خپل غریب بلی بي خورې دي دي اگر اس کو نہیں آتی تو تم کو تو چھپانا پڑے گا نا ٹھیک ہے نا یادا سے بس when someone is just feeling jealousy from you تا کمپیوٹر کڑے دے بدا سے ایک دم شروع شی تو کدا کار ماتا ایو نمشا گردہ نم کلاس تر بیرائی شی کنا ایو بیرائی شی کنا سر جی تو دا کمانڈ کلک کا ددی سکار دے ہلے گائیس سو It becomes a rational. Functions and formulas چکم دے دا problems سبا دا نا questions سو پولی شی. Formula دا سیو سیز دے formula چی دا یو دوا داخلی دے excel function یو زی شی او تا سولا یو نوی result بنا در کی. دوا یا دا دونا زیاد چکل یو سو function یو زی شی او وقت تا سولا یو proper result دل در کی یو نوی result دل در کی دا یہ تا مونگا formula ویلی کی گئی بتا. When two or more than two function combines with each other and gives a new result is called formula barusta swai sirf idea dala clear koma the formula bare ke bata surust wae ko sirf ta sulaz the formula yo example dar koma ta misal zor kom password aur zor kom confirm password اور تو کوم رزلٹ یو فنکشن استعمال مساوی ایگزیکٹ یو شان دس ون کاما دس ون دا بزوالما کاما دا وینٹر کما یو شان ماته بٹر را کی چی یو شان ماته با فالز را کی تر کوم محمد تر کوم جان فالز دکر ما سره تاسو سے پاسورڈ ور کی چی برم سر کی لاندې مور کوي کنا اور تر کوم چدی پز احمد والا نما سره کی وی ٹرو صحیح دی اسی مثال در کوم دا یو فنکشن نه نه ماته یو کسوی چې د ټرو په ځای ماته راکا کریکټ پاسورډ او د فالس په ځای باندې ماته راکا ان کریکټ پاسورډ مثال نو اوسو د دې سره یو بل فنکشن کمباین کوما یو بل فنکشن وسره یو ځای کوما کاما زه ته ان چې کریکټ پاسورډ او چې غلط شي نو ماته سره تراکا ان کریکټ پاسورډ فلال کنفیوز کیږم صرف تاسو ائیډیا درکو مدد انټر میک ماته سوی
correct password. او که غلطی که زور کم جان مات سوئی incorrect password. مالا exact یو function ہو اگر direct مالا true یا false دیرات راکو ما دے exact سرا f یو زے کو آگے ما تے یو new result رات راکو یو new result دیراکو نو f او exact چکل یو زے شتا سرا دا دے دوان دے یو زے کی دو تا مونگا سوی دیشو فارمولا ہو دوی مطلب داری چھ تاسو کلم چالے یو پروجر ٹائپ جوڑوے کنا نو آ پروجر چھ کلم جوڑوے نو تاسو با آغا دا خواہ مطابق سیز باغ تور کوے کنا اس کا آغا تا ٹرو فال جو کیوں چھ دا سی شیر ہے what the hell is this دے پسے ماتے یو پروپر ریزلٹ رات راکا یو صحیح نتیجہ مات راکا یو صحیح جواب مات راکا نیاز ساتے چھ کلم تاسو دعا یا دا دون زیاد فنکشن یو بل سر یو زے کے او داغه نه پس هغه تاسو ته یو نوی ریزلټ یو نوی نتیجه تاسو ته درکې او دا کې تمونږ سیویل ایشو دیٹ از کالډ فارمولا وتا سل کې ویلی بس یې کوم